د صدارتي انتخاب په لړ کې د ریپبلېکن پارټۍ مباحثه دوه غنټې وچلیدله او د صدارت خواهشمند په کې تاوده بحثونه وکړل. د مباحثې د کوربه په خبره زیات بحث د هغه هتی یا فیل پاړه وشو چې په دغه موقع موجود نه و، یعنی پخوانی صدر ډونلډ ترامپ چې د مقبولیت په لحاظ تر اوسه د ریپبلېکن پارټۍ د نورو امیدوارانو نه وړاندې ګڼل کیږي. د پخوانی نائب صدر مایک پینس او د نیوجرسي ریاست د پخوانی گورنر کریسټي پشان ځینو امیدوارانو ګڼل چې ټرمپ د صدارت لپاره اهلیت نه لري. د دوی په قول ټرمپ آئین ته احترام نه لري او د جرمونو په مختلفو الزاماتو د نوي نزیات مقدمو سره مخامخ دی. د ساوت کیرولاینا پخوانی گورنر نیکی هیلی وویل چې ټرمپ د امریکې تر ټولو زیات ناخوښه سیاستدان دی او په دغه طریقه انتخاب نشي ګټل کېدی. خو په میدان کې نوی سیاستدان او د صدارت خواهشمند ویویک راماسوامي چې نظر پوښتنې په مقبولیت کې اضافه څرګندوي د ټرمپ دفاع وکړه او ویویل چې هغه د یوویشتمې پیړۍ بهترین صدر و. راماسوامي اوکرین سره د امریکې په ملاتړ پوښتنې راپورته کړې او دا ډول د هغه دریځ د نورو امیدوارانو نه جدا و. هغه وویل امریکې ته لوی خطر روس نه بلکې چین دی. نیکی هیلی چې په متحده قومونو کې د امریکې سفیر هم وه او نورو امیدوارانو اوکرین سره د امریکې د ملاتړ دفاع وکړه. د مباحثې نه وروسته مایک پینس خبریالانو ته وویل په سټېج د هغه جذباتي انداز باید چې د حیرانتیا خبره نه وي. د ټرمپ او پینس په حکومت کې ما د قدامت پسند اقدارو د پاره د کوششونو مشري کوله. زه په جنگ پوهیږم او خوشاله یم چې دغه جذبه مې نن شپه د ځان سره راوړې وه. پینس په مباحثه کې د دلایلو زیاتره تبادله د راماسوامي سره وکړه. راماسوامي وویل د پخوانی صدر د زبانی حملو هرکلی کوي. د مایک پینس او زما د تجربې فرق دی او په ما حمله کوي. زما په خیال دا ډیره ښه خبره ده. زما نه دی خیال چې په دې ملک کې خلک په هغه چا کې دلچسپي لري چې د 1980 په لسیزه کې یادې کړې نارې تکراروي. The Republicans hold their second debate. Republican Party دویم مباحثه آینده میاشت په کالیفورنیا ریاست کې کیدونکې ده. د بل کال د جولای په میاشت کې به یو امیدوار بیا په وېسکانسن کې په سټېج موجود وي چې په صدارتي انتخاب کې ودرېدو لپاره د ریپبلېکن پارټۍ نامزدګي ترلاسه کړي. د وېسکانسن د مرکزی ښار ملواکی نه د وی او ای خبریال سټيو هرمېن د رپورټ سره صداقت جان وی او ای ډیوا واشنگتن.